سلامونه ملګرو. اماد وسیم پاکستان کرکټ ټیم ته واپس راتلو باندې پی سی بی له شرایط کې خلی چې پاغي باندې هم خبره کو. بل د پاکستان کرکټ بورډ چیرمن محسن نقوی د چیمپئن ټرافي حواله سره غټه خبره کړې ده ک انډیا پاکستان ته راځي چیمپئن ټرافي تو کنه راځي. د حواله سره محسن نقوی صحافیانو له کلیر ان کټ جواب ورکړ چې پاغي باندې هم په دې ویډیو کې ډسکشن کو. بل د پاکستان سکواډ تر اوسه پورې د نیوزیلند خلاف چې کم ټي 20 سیریز روان دي د پاکستان سکواډ تر اوسه پورې نه اناونس شوی. چونکه د 2 ورځې مخکې ویلو چې پاکستان سکواډ به سبا اناونس کیږي، خو بیا 2 ورځې مخکې هاي کې هم 3 ورځې تیر شو د پاکستان سکواډ د نیوزیلند خلاف لا تر اوسه پورې اناونس نشو. د شاله سوجه ده پاغي باندې هم ډیټیل سره خبره کو. ټول نه پهله اماد وسیم باندې خبره کو چې اماد وسیم پاکستان کرکټ بورډ لا کم شرطونه کې خلی دي خپل ریټایرمنټ اغستو حواله سره یا پاکستان کرکټ ټیم ته ځان اویلیبل کولو حواله سره. تاسو الریډي معلومه ده اماد وسیم الریډي ریټایرمنټ اغستلې ده د صدا پاره اغستلې و. تاسو الریډي پتر دوبۍ لیگ چې کم شروع هاي کې پاکستان بورډ دله پی سی بی دله ان او سی نه ورکوله، نو پاغه باندې د بیخي د پی سی بی نه ریټایرمنټ وایستو، د پاکستان کرکټ ټیم نه ریټایرمنټ وایستو چې کم کلاړي پی سی بی سره پاکستان کرکټ بورډ سره په سنټرل کانټریکټ کې وي نو چې چرته لیگ ته ځي نو به د پی سی بی نه ان او سی اخلي، او کم کلاړي چې کانټریکټ نه نو هغه بغیر د ان او سی هم تلی شي. نو هغه ټایم کې اماد وسیم په سنټرل کانټریکټ کې و نو دله به ان او سی ضرور پکار و. نو د ان او سی غوسته چې هغه ټایم ان او سی دله نه ملاوي ده نو د بیخي ریټایرمنټ وایستو د هغه لیگ ته ځان او رسولجی. اوس دی وای چې زه خپل ریټایرمنټ واپس اخلم پاکستان کرکټ ټیم ته اویلیبل کیږم، خو 2 شرطونه خو. یو شرط دا خو لري چې مالا به کانټریکټ په A کیټګری کې راکوي. A کیټګری هغه کلاډیان لکه بابر اعظم د A کیټګری دی، محمد رضوان په A کیټګری کې دی او نسیم شاه دا پشمار 2 کلاډیان په A کیټګری کې دی. A کیټګری چې کومه دا غټول نه هاي پیډ لا هغه سیلری چې کومه د پی سی بی طرفه هاي تنخواه وي، دا هغه مطلب هغه تنخواه رینک زیات وي. نو دی وای چې ما هم په A کیټګری کې ورچوي. او دویم شرط دا خو لري چې کله د پاکستان کرکټ ټیم خپل سیریز نه او چرته لیگ وي نو ما به لیگ ته پرېدای، مطلب ما باندې به بندیز نه لګوي چې ته د لیگ کرکټ لمزه ماله به ان او سی راکوي، ما سره به هیڅ قسم لکه مطلب زیاتې نه کوي. که د پاکستان سیریز وي صحیح، د پاکستان میچز وي او زه په سکواډ کې زه به لیگ کرکټ پرېدم، خو که چېرې د پاکستان میچز خپل ني او لیگ کرکټ وي نو زه به ان او سی ماله راکوي ضرور، زه به بغیر د سماله به مطلب مشکلات نه جوړوي. دا 2 شرطونه ولکه خو دي. اوس پراشو په چیمپئن ټرافي باندې به خبرو کو. چیمپئن ټرافي حواله سره محسن نقوی نه صحافیانو ته پوسټ کړو چې انډیا برازي او کناس نه د ایشیا کپ غونډه تاسو چیمپئن ټرافي هم نیوټرل وینیو ته شفت کړي. نو محسن نقوی ولوي چې نه نیوټرل وینیو ته به نه شفت کیږي او انډیا کرازي او کنه راځي دا چې کم چیمپئن ټرافي دا هوسټینګ چې کم دی مولا آی سی سی را کړی دی، دا د آی سی سی ایونت دی. آی سی سی پیګو انډیا پیګا، انډیا کرا غلاخه او کرا نه غلاخه ده، انډیا رضا کول نه رضا کول دا د آی سی سی کار دی. زمونږ پکې هیڅ کار نشته، مونږ لګیاو ګراوندونه ولا سمو په ګراوندونو باندې هم کار روان کړی، راولپنډي ګراوند باندې، لاهور ګراوند باندې او کراچي سټیډیم باندې سټیډیم باندې کار الریډي محسن نقوی روان کړی دی د چیمپئن ټرافي د پاره سمای. نو هغه ول صفال فازو کې وی کراځي او کنراځي سره د مونږ کار نشته، مونږ ګراوندونه سمو هوسټینګ زموږ د چیمپئن ټرافي په پاکستان کې وی انډیا رضا کول نه رضا کول د آی سی سی کار دی. د کې زه هیڅ قسم نه خبره کوم او نه پکې وکم، دا محسن نقوی خبره کړې ده. بل اوس د پاکستان سکواډ تر اوسه پورې ولې نه دی اناونس شوی، مطلب نیوزیلند سره چې کم ټي 20 د 5 میچونو ټي 20 سیریز دی کم چې اختر نه پس شروع کیږي، رمضان نه پس عید نه پس دغه شیډول الریډي تاسو سره ما شریک کړو. نو هغه سیریز د پر لا تر اوسه پورې د پاکستان سکواډ نه دی اناونس کړی. یو خو مسله چې کومه ده کپتان مسله تر اوسه پورې کپتان باندې هم ډسکشن روان دی، سو کوئی شاهین افریدي ټیکټه، سو کوئی نه رضوان د کپتان شي، سو کوئی نه بابر اعظم له کپتانی ورکول پکار دی. نو یو خدای د کپتان مسله چې کوم دا غلا فائنل کړی نه ده. بل په کلاډیانو باندې څه کلاډیان دا سری لکه عثمان خان شو، اماد وسیم شو چې دای کې د شي سکواډ ته ورواچي. عثمان خان یو ای له شف شوی دی، غسر هم څه خبري روان دي. نو او اماد وسیم الریډي تاسو سره ما په دې ویډیو کې ډسکس کو. نو څه کلاډیانو باندې څه ډسکشن روان دي. نو هغه کلاډیانو خبره چې کله سم شي او د کپتان د مسله حل شي نو بیا به د سکواډ اناونس کیږي. نو په دې ویډیو کې راځي اهم خبرونه. د ویډیو کتلو زیات مننه، ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ. والسلام.